السلام علیکم جی ګرانو کتونکو، زه يم سلیم الله خان د جذبي او ارادي یو نوې اپیسود سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. څنګه چې تاسو ته معلومه ده، په دې پروګرام کې موږ سره هغه ځوانان میلمانه یي چې هغوی ډیر په کم وخت کې هغه مقام حاصل کړی وي چې د هغې دپاره د ډیر زیات محنت او وسایلو ضرورت وي. همدغه سلسله کې نن چې موږ سره کم ځوان میلمه دی، اسد علي سیماب صاحب موږ سره موجود دی. د دوی سره به زموږ پروګرام جاری مخ په وړاندې به بوزو، د دوی نه به پوښتنې کوو. نو د دوی طرف ته راځو. ډیره زیاته مننه کوو اسد علي صاحب چې تاسو موږ ته خپل قیمتي وخت راکو. که تاسو موږ سره خپل تعارف وکړئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لي صدری ویسر لي امری واحلل عقدة من لسانی يفقهوا قولی ربی زدنی علما. په پسته ژبه خوږې خبرې ښې دي، د هر چا سره بس ښې خبرې ښې دي، او بې مقصد داستانونه په کار نه دي، او د مقصد خو یو دوه درې خبرې ښې دي. د ټولو نه مخکې خو زه جی سلیم الله صاحب تاسو ته او د پیغام پښتو ټول ټیم ته دلته ملکنډ ته او بیا خصوصا بټخیل ته په راتګ باندې د زړه له تله هرکلی وایم، او بیا تاسو ټولو ته او په خصوصي توګه باندې موږ چې د سکرین باندې په شیشه باندې څومره زمونږ ګران اورېدونکي دي هغوی ته زه ډېر ډېر سلامونه او احترامات وایم. زما نوم جی تاسو څنګه چې ووی اسد علي سیماب دی. سلیم الله صاحب، ابتدایي تعلیم خو ما هم په بټخیل کې حاصل کړی دی، د ګورنمنټ پرایمری سکول نمبر 2 بالا بټخیل چې ورته وایي. نو ما 15 کاله زما کم د کچاد ناشب ورته موږ وایو وسوت نرسري وایي، د هغې نه د 15مه پورې ما تعلیم هم د ګورنمنټ پرایمری سکول نمبر 2 بالا بټخیل نه حاصل کړی دی، او الحمدلله هلته هم په ټول سکول کې شرینو زه په ټاپ باندې وم، او شکر دی د هغې نه بعد هم ما په سکول کې خپل پوزیشن برقرار ساتلی و. جی د پرایمری نه وروسته جی بیا کم های لیول دی، های سکول تاسو بیا هغه تعلیم په کوم ځای کې جاری ساتلی؟ د سیکنډری ایجوکیشن لپاره زه بیا ګورنمنټ سینټینل ماډل سکول بټخیل کې ما داخله واغستله، او دا تقریبا د 2002 خبره ده. د 2007 پورې ما د لسمه پورې خپل تعلیم الته جاری وساتو، او شکر الحمدلله ما الته هم خپل تعلیم د خپل پوزیشن سره هم برقرار او جاری وساتو، او زما الته هم ټاپ پوزیشن و. اوس هم الحمدلله د ګورنمنټ سینټینل ماډل سکول بټخیل په آنر بورډ باندې که تاسو په 2007 کې وګورئ نو زما نوم دی په هغې کې، هغه ما ټاپ کړی دی الحمدلله. ماشاءالله ډېر زبردست. د های لیول چې کوم تاسو کوالیفیکیشن دی، د میټریکه پورې تاسو هم په دقه کې پاتې شوئ، بیا د دې نه وروسته کوم کالج انتخاب تاسو کړی دی، او مزید تعلیم چې کوم هغه تاسو چیرته جاری ساتلی؟ د میټریک نه بعد زما تعلیم چیرې نو هغه دلته هم په بټخیل کې د کم اف جی کالج چې زمونږ فیډرل ګورنمنټ کالج بټخیله، ما د 12مه پورې خپل تعلیم هلته وکړو. سلیم الله صاحب څنګه چې تاسو ته ما په شروع کې عرض وکړو، دلته چونکې حالات کړکېژنو، او د هغې د وجې نه زما په هند کې نور هم د ځوانانو سټډي ډېره زیاته افیکټ شوې وه، زما مارکس ډېر زیات کم راغلل، او ما چیرې نو ملکنډ یونیورسټۍ ته اپلای وکړله. هلته د سوشالوجي ډپارټمنټ چې نو په هغې کې زه په سلم نمبر باندې وم په میرټ لیست کې، او تاسو ته ښه پته ده چې په ملکنډ یونیورسټۍ کې او په نور یونیورسټۍ کې هم هغوی سلویخت کسان اخلي، نو زه پکې په سلم نمبر وم. بهر حال زما هغه اډمیشن هلته وشو، ځکه د هغې نه مینز نه پکې څه کسان ووتل، او شکر الحمدلله هلته په 2009 کې زما اډمیشن وشو، او د 2013 پورې بی ایس پروګرام په سوشالوجي کې زما جاري و. نو زه هغه کس وم چې کم په آخري نمبر باندې شوی وم په سوشالوجي کې، او چې کله په 2013 کې یعنی په 2014 کال کې زه د یونیورسټۍ نه راوتم، نو الحمدلله زه هغه کس وم چې ما ته الله پاک ګولډ میډل راکړه، او ما په هغه کې ګولډ میډل اخیستلی. ماشاءالله ډېر زبردست. د سبجیکټ انتخاب مو څنګه وکړو؟ دا ستاسو خپل شوق هم ډایرک دی ته رالی کنه؟ څنګه چې سلیم الله صاحب تاسو ته ما خبره وکړله، زما چونکې مارکس ډېر زیات کم وو، نو سوشالوجي سبجیکټ ته زه بای چانس راغلی یم. خو کله چې ما په هغه کې ګولډ میډل واغستو، هغه چې ما وکتو زما ډېر زیات خوښ شو، نو ما ته داسې معلومېده، داسې راته محسوسېده چې یعنې دې ته زه بای چانس راغلی یم. سیماب صاحب، لکه څنګه چې تاسو وویل کله چې د سبجیکټ انتخاب کوي سټوډنټ، نو هغه ته بالکل ذهني طور تیاری،
چې زبدا بیا سمره مشکلات تاسو نه راتل مانس کی چې څنګه تاسو بای چانس را لې او بیا پاګه کې ګولډ میډل اخیستل. سلیم الله صاحب زمونږ په دې خاندانونو کې دلته اسپیشلی زمونږ سټوډنټس دا یو کمیشته دی چې دوی ته مخې ته څه ګول نه وي، څه ابجکټیوز نه وي، څه ګایډنس مخې ته نه وي. دغه هند کې حالات زما همو ځکه چې په خپل خاندان کې زه واحد داسې فرد یم چې زه یونیورسټي لیول ته تلی یم، نو ماته هم څه داسې مخکې ګایډنس نه و، زه بس بای چانس ورغلی یم دغه هند کې. خو چې کله ما سوشالوجي سبجیکټ وکتو نو د خوش قسمتۍ نه زه په هغه کې دومره خوشحاله وم، ما په هغه کې دومره زده کړه کوله. ماته الله پاک داسې پروفیسرز راکړل چې په هغه کې به زه نمونه د ډاکټر وسیم خان صاحب او د ډاکټر ارمناز صاحب خامخا اخلم، ځکه کوه نخلمه نو دا به د هغوی سره زیاتې وي. ماته الله پاک داسې استادان راکړل د پرامرۍ نه زما سره داسې استادان روان دي چې شکر دی زه اوس هم د هغوی سره ملاوېږم او د هغوی سره په خپو کې ناسته زه خپل فخر ګڼم. د استاد یو ډېر اعلی مقام دی، نو د دغې استادانو د محنت په وجه باندې، د خپل مور او پلار د دعاګانو په وجه باندې ما ته داسې محسوسېده چې دا سوشالوجي سبجیکټ چې دی دا بالکل زما لپاره جوړ شوی دی او زه د سوشالوجي لپاره جوړ شوی یم. سلیم الله صاحب که په دې ځای کې زه خپل مشر رور لیاقت علی سی ماب صاحب یاد نه کمه، نو دا به زیاتې وي، ځکه چې ما ته اوس هم یاد دي چې کله مونږ به ورته کچاد نه وي، اوس ورته نرسری وایي، په هغه کې زه داخلولم، نو ما له یو دړی مټی، یو تختی، یو توره ټوپۍ او یو د قلمونو یو ډک چې دی نو ګوتۍ ما له راوړله او زه په سکول کې داخل کړم د پرامرۍ نه. او تر اوسه پورې الحمدلله لیاقت علی سی ماب صاحب زما مشر رور، څوک چې زما آیډیل دی، زما هر هر څه دی، هغه ما سپورټ کوي. نو شکر دی داسې د فیملی د طرفه ما ته ډېر زیات سپورټ میلاو شوی و، د خپل مور او پلار، د خپلو ملګرو، د خپلو رشتہ دارانو، زه د هغوی ډېر زیات شکر گزار هم یم، ځکه چې صرف زه اولنی کس یم په خپل خاندان کې چې د دې لیوله پورې رسیدلی یم. اوس هم شکر دی زما په وجه باندې نور هم کشران روان دي او زما په قدم باندې هغوی قدم ږدي او دغه هند کې پوزیشن یې اخلي او شکر دی را روان دي. نور عام طور زمونږ فیملی بیک گراوند چې نو هغه زما تعلق دی مذهبي خاندان سره دی، نو د تعلیم په لحاظ سره هغوی ډېر زیات حساس دي او تعلیم هغوی دا ګڼي چې یار زه تعلیم حاصل کړم، زمونږ کشران تعلیم حاصل کړي، ځکه تعلیم رڼا ده، علم رڼا ده. نو د دې په وجه باندې ماته د فیملی د طرفه څه مشکلات نه و. البته زه دا خبره ګڼم چې زما تعلق چونکې د یو مډل کلاس فیملی سره و، نو داسې حالات هم په ما باندې راغلي دي چې زه په هغې باندې فخر هم کوم، زه به دا وایم چې زه په دې خپل حالاتو باندې فخر کوم، ځکه سلیم الله صاحب غریبي دا یو داسې قطب نما ده او داسې یو کمپس دی چې دا تا ګایډ کوي، دا تا ښه طرف ته هم بوزي او دا تا بد طرف ته هم بوتلی شي، خو دا ډیپینډ کوي په دغه انسان باندې، د دغه انسان په پیرنټس باندې چې هغه څنګه ګایډ کوي. نو شکر الحمدلله ماته داسې مسلې نه دي راغلي. البته چونکې لږ غربت او حالات خراب وو، نو په هغه ټایم کې به زه به تاسو ته یو ډېره زیاته دلچسپ خبره بله هم وکړم، او هغه دا چې د اتم جمعه پورې ما د یوې جینۍ په کتابونو کې سبق ویلی دی، زه د هغې ډېر زیات شکر گزار یم. اوس هم چې که فرض کا ما به ځان له دعا کولی شي الله ما پاس کړي، نو ما به د هغوی دپاره هم دعا کولی شي الله زما سره دا جینۍ، دا زمونږ دا ګاونډیان چې دا هم پاس کړي، دوی دا کتابونه ما ته حواله شي. نور ماته شکر دی ډېر ښه سپورټ وو، تر اوسه پورې هم ماته د خپل فیملی سپورټ حاصل دی او انشاءالله آئنده لپاره به هم حاصل وي. اسد علی سی ماب صاحب، تاسو چونکې لوکل دلته ټول تعلیم حاصل کړی دی د ماسټر ډیګری پورې، دلته چې کوم ادارې دي د دې څه صورت حال دی؟ سلیم الله صاحب، د ټول ملک کې کوم وګورو، یوازې د دې ځای نه، خو زه به خصوصا د دې ځای خبره کوم چې زمونږ په بټخیل کې، بلکې په نورو علاقو کې هم درې قسمه شاګردان تیاریږي او دلته درې قسمه ادارې دي. اولنۍ زمونږ دا کم ګورمنټ انسټیټیوټس چې دي، ګورمنټ سکولس چې دي، کم چې مونږ پبلک سکولونه وایو، عام د ولس لپاره چې کم سکولونه دي. دویمې زمونږ سره پرایویټ انسټیټیوشنز دي،
کم چې فیسونه اخلي او په هغه باندې سبق ورکې د هغه په ذریعہ سره درې مې زموږ سره مدارس دي. وس تاسو چون کې د حالت خبرو وکړله نو زموږ د معاشره کم الیټ کلاس خلک جی دي، نو هغه دلته پرایویټ انسټیټیوشن ته پرایویټ سکولونو ته خپل بچی لیږي، ترجیح زیاته ورکوي. بالکل جی. د دې نه علاوه هلته انګلیش چې دی نو هغه ایز ا میډیم آف انسټرکشن هم دی. د دې سره سره په ګورمنټ سکولونو کې چې کوم موږ وګورو نو هلته اردو میډیم دی. کم چې ماډل سکولونه دي چرته لکه څنګه چې سینټرل ماډل سکول دی، بټخیلا یا تانا یا تیمرګر وغیرہ، هلته به انګلیش میډیم وي، خو نور اوورآل چې دی نو دلته اردو میډیم دی. که مونږ مدارس ته وګورو نو هلته حالات بیا بدل دي. هلته فوکس په دینی اسباقو باندې ډېر زیات دی. مونږ له داسې یو یونیفارم سیستم پکار دی چې په هغه کې د غریب سړي بچي، د مالدار سړي بچي، په هغه کې د مذهبي خاندانونو خلک یا په هغه کې کم الیټ کلاس خلک چې دي هغوی دوی یو شان ته کېدو ته تعلیمي سهولتونه وي. دغه هند کې دوی د زد غوړم چې زما د خاندان ماشوم دی د یو ښه ډاکټر سره سره یو ښه عالم هم وي. زد غوړم چې زما د جماعت امام چې کم دی هغه چې کله د مدرسې نه فارغېږي نو هغه په ساينس او ټیکنالوژي باندې هم عبور حاصل وي. نو دا یو مسله ده. تاسو د اصلاحاتو خبرو وکړه چې یاره تاسو څه سجست کوئ. زما خو د حکومت نه دا اپیل دی، د پیغام پښتو ټي وي دا کم چینل چې دی ستاسو د دې په ذریعه باندې چې موږ له داسې یو یونیفارم پالیسیز پکار دي چې په هغه کې د غریب سړي بچي او د مالدار سړي بچي یو شان د کې علم حاصل کړي. سټوډنټ چې کوم دی هغه دنیاوي تعلیم حاصلې او دغه سره د مدرسې یو طالب علم هم په دغه ځای موجود دي، نو دوی به یو بل ناغا سره مخلي او په خپل دغه چې کوم دی هم جاری ساتي، خو سره او سره به دینی دغه هم راځي. ډېر بهترین سوچ لري. بل کوشچن بزه دا کوم جی، ما یو سوال دا مو چې کوم زمونږ بار یونیورسيټي دی یا دغه دی مونږه پنجاب والو سند والو یا دغه والو، ته دې سره تاسو کمپیریزن څنګه کوي زمونږ د دې سیمو چې کوم تعلیمی نظام دی چې هغه د دې نه بهتر دی، نه دا ایکول دی، یا څه داسې تجاویز به تاسو چې هغه نور د دین علاوه چې دا کوم تاسو ذکر وکړو چیرې دا په کار دی چې وشي؟ سلیم الله صاحب، زه چونکه په سوشل سیکټر کې ډېر پاتې شوی یم، زما ایکسپوجر ډېر زیات دی. زه کراچۍ ته، لاهور ته، اسلام آباد ته، بلوچستان ته زه تللی یم. د هغه ځای یونیورسټۍ، د هغه ځای تعلیمي ادارې هم ما لیدلې دي، او دلته خو چونکه زه لوی شوی یم نو ډېر زیات جی فرق دی. دومره فرق به تاسو زه یم چې د ځمکې او د اسمان فرق دی سم، چې د ایکسپوجر په لحاظ سره هغه خلک زمونږ نه ډېر مخکې دي، مونږ ډېر وروسته پاتې یو. او زما د حکومت نه هم دا اپیل دی چې څومره هم دا انټر یونیورسټیز ایکسپوجر وزټس چې دي نو دا ډېر زیات کی، د دوی ګیدرنګ دی کیږي د دې طالب علمانو چې دوی د یو بل لرننګ وکړي او دوی هغه لیول معلوم کی، ځکه چې کله دلته څوک تعلیم حاصل کړي او هغه بیا ښکته لاړ شي غټو غټو تعلیمي ادارو ته، نو داسې دی چې مونږ ته بیا ډېر فرق محسوسیږي په هغه کې. نو زما په خیال درې فرق د ختمولو لپاره واحد لاره هم دا ده چې د دې سټوډنټس او د هغه سټوډنټس ته ایکسپوجرز وشي د یو بل سره، د دوی دی ګیدرنګ وشي د یو بل سره چې دوی هغه کم ګیپ چره نو هغه ختم کی. اصلي سیماب سے بل یو پختنه دا هم لرم، از مو چې کم ځوانان دي نن سبا کم تاسو تجویز به ورکوي چې دوی د کم فیلډ انتخاب وکړي چې په خطرې خبانه غوي د خپل علاقې او د سیمې چې کم د خدمتو کی. سلیم الله صاحب، د یو علاقې په پرمختګ کې د ځوانانو د اهم او مهم کردار نه انکار نشي کېدی. زمونږ ځوانان د مختلف مسایلو سره نن سبا مخ دي. په هغه کې یو مسله تاسو د فیلډ خبره وکړه چې را هغوی کم فیلډ ته لاړ شي، زما په خیال چې دا ډیپینډ کوي، ځکه چې زمونږ پیرنټس چې کم دي نو هغوی کله ناکله بعض اوقات داسې وشي چې خپل بچی ته وایي چې ته به خامخا ډاکټر جوړېدل غواړي جوړېږي، خپل بچی ته وایي چې ته به خامخا ډاکټر جوړېږي، ته به خامخا انجینیر جوړېږي. د هغه د هغه چایس چې کم دی د هغې ازادي پکې ونه ساتلی شي، نو هغه بیا که هغه فیلډ ته لاړ شي هم خو انټرسټډ پکې نه او مخکې پایږي نه شي تللی. نو زما دا خیال دی چې چونکه زمونږ دا علاقه ډېره پسمانده پاتې شوله، ډېر د کړکېژن حالاتو نه تیره شوې ده، نو که سټوډنټ هر یو سبجیکټ چې ځي دا د هغه خپل چایس دی، زما په خیال چې هغه دې په ښه سوچ سمجھ سره دا فیصله وکړي
چې په کم سبجیکټ باندې هغه خپويږي پکار چې هم هغه سبجیکټ واخلي. بیا هم زدا یم چې سټوډنټس ل پکار دي چې د خپل سبجیکټ سره سره کم معاشرتی علوم چې د دې سره کم وابستري چې پاره کې د معاشره ترقې د لپاره کار کیږي، نو هر یو طالب علم ل پکار دي که هغه میډیکل فیلډ ته ځي، که هغه انجینیرینګ فیلډ ته ځي، که هغه سافټویر انجینیرینګ ته ځي، که هغه سوشالوجي یا سوشل ورک یا سایکالوجي ته ځي، نو هغوی ل پکار شي د دې سره سره د هغوی سره د یو معاشره د خفرد د جوړېدو غا احساس هم وي. بالکل جی، تاسو چې څنګه خبر وکړئ جی، والدین اکثر دا ډېر زیات خپل بچو باندې فریشر اچي چې میډیکل ته لاړ شي یا انجینیرینګ ته، د دې حوالے سره تاسو خو ذکر اوم کو، خو بیا هم څه ستاسو دی والدینو ته پیغام سي چې را که دوی دا خپل فیلډ ته پریدي لکه کم سبجیکټ دوی انتخاب کوي او هغوی مرزي، نو زما په خیال په نسبت د دې چې هغه انجینیرینګ ته لاړ شي یا دغه ته لاړ شي بیا هغوی هغه شان انټرست نه، نو دا فیلډ به بهتري. د دې حوالے سره ستاسو پیغام سي دی والدینو. دا څه دی چې زما په خیال یو والد صاحب لا یا والدې صاحب لا پکار دي چې هغه د خپل بچي یو ډېر خملګری هم وي، چې د هغه سره د هغه بچي کل کر خبره وکي، د خپل ځله خبره وته وکي. زمونږه څنګه چې ما وخت هم ذکر وکړو، بعض اوقات مونږ خپل فیصله په خپل بچو باندې امپوز کوو، مونږ دا وایي چې زما بچي به خامخا دی یو فیلډ ته ځي. نو زما هغه والدینو ته هم دا درخواست دی چې د خدای لپاره په خپل بچو باندې رحم وکړي، او که ستاسو بچه هغه ته گایډنس نه، نو گایډنس تاسو ورکړئ، خو خپلې فیصلې په هغه باندې خصوصي توګه باندې د تعلیمي لحاظ سره هغه مه امپوز کوئ. پرېدوئ هغه خپل خوښي ته پرېدوئ چې په کم سبجیکټ کې د هغه شوق ته کم باندې هغه ډېر ښه پوهیږي، کم ته هغه تلل غواړي. بے شکه هغه د آرټس وي، بے شکه هغه د موږ به دا ووایو چې پښتو دی وي یا اسلامک سټڈیز دی وي، خو که فرض که د هغه خوښه ده، نو موږ لدانې د پکار چې موږ هغه خامخا انګلیش ته او میډیکل ته یا انجینیرینګ ته ولېږو. اصل علی سیماب صاحب، څنګه چې زمونږ بس مباحثه ډېر بهترین طریقه باندې روانه ده، مزید به هم دا موږ جاري ساتو ان شاء الله، دغه پوښتنې به ستاسو نه کوو، خو یو وړه شانتې دمه به اخلو د امیر وروسته بیا راځو. جی ګرانو کتونکو، اخلو یو وړه شانتې دمه او د امیر وروسته بیا ستاسو په خدمت کې حاضرې یو. جی ګرانو کتونکو، د دمیر وروسته یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یو. زموږ سره د نننی پروګرام چې کوم میلمه دی هغوی طرف ته به ځو، او زموږ چې کوم باس روان دی، کوم خبرې اترې روانې دي، هغه به چې کوم دی موږ کنټینیو ساتو. اساجي صاحب، یو کوشچن به ستاسو نه دا کوم، موجود کوم تاسو ډیګري اخیستې ده، ستاسو کوالیفیکیشن کمپلیټ شوی دی، د هغې نه وروسته اوس موجوده ستاسو څه کوئ، څه اکټیویټیز هم دي؟ سلیم الله صاحب، د نیلسن منډیلا یو قول دی، ویل خوب هغه نه دی چې یو سړی اوده شي او هغه اوویني، بلکې خوب هغه دی چې څوک اوده کېدو ته پرې نږدي. زما موجوده جاب چیرې نو دا ټیچنګ دی په ګورمنټ ډیګري کالج بټخیل کې. زه به حیثیت سوشالوجي لیکچرر جاب کوم، او الحمدلله زما ډېر زیات سټوډنټس دي، ډېر زیات خوشحالي زما سره. دا حقیقت وجه دا ده چې زه چرته هم د سټوډنټ سره هغه سختی نه کومه او نه کول غواړم. کم شي یو ټیپیکل ټیچر به زمونږه او یا به د هغه سره لخته ورسره وه، تر څو پورې چې ماشوم په زړه کې یره لري سټوډنټ، نو هغه چرته هم ستانه لرننګ نه شي کولی. زه چې کلم کلاس ته لاړ شم، زمونږ چونکې په دې سوشل ایشوز باندې زمونږ خبرې د سوشالوجي په حوالے سره، د سوسایټي په حوالے سره، د دې معاشرې د مسائلو په حوالے سره، او د هغې مسائلو د حل تلاش کولو سره په حوالے سره زمونږ خبرې اترې. او زه اول خپل سټوډنټس ته دا وایم چې اول خو به د خپل زړه نه دا یره وباسئ، د هغې نه بعد به تاسو زما سره کل کر خبرې کوئ. نو شکر دی، دا جاب زما ډېر زیات خوښ دی او زما یو ډریم جاب دی، او ښه ډېر سټوډنټس چې نن هغه زمانہ استفاده حاصلېږي. اصل علی سیماب صاحب، څنګه چې تاسو ذکر وکړو، زموږ چې به کوم ټیچر وو، نو هغوی به دا خبره ډېره کوله چې کله سټوډنټس باندې دباو ته نه کې هغه وین کې نه، نو بیا چې کوم دی هغه هغه شان زده کړه نه کوي، هغه نه کوي. څنګه دا ستاسو ذهن کې رااله، او څومره دا تاسو ته بهتر ښکارېږي چې کوم به ټیچرس به سټوډنټس والا او هغه باندې چې کوم دی هغه به کوو، د هغې او د دې درمیان کې فرق تاسو محسوس کوو چې کوم په مینه محبت باندې کوم سټوډنټس دي هغوی
پړی دا غنه بهتر کی. سلیم الله صاحب څنګه تاسو ته ما وخت ذکر وکړو، مونږه د هغه ټیپیکل تعلیمي دارو نه راوتی یو چې په هغه کې مونږ ته ډېر ښه استادان هم ملاو شوی دي، خو په هغه کې داسې استادان هم ملاو شوی دي چې هغوی د هغوی وهل شي دا به د وهلو سره سم نه و، په ماشومانو باندې کارونه کول او دا به هغوی کول، خو زما ته ډېر زیات فرق محسوسیږي چونکه زه په خپله د هغه سیستم حصه وم، د هغه سیستم نه راووتم، نو ماته دا محسوسه شوله چې تر څو پورې یو استاد یو فرینډلی انوایرمنټ نه جوړ کړی. یو خبره زه ضروری ګڼم، د استاد او د شاګرد په منځ کې چې کم ګیپ دی هغه پکار دی، لکه استاد به د شاګرد ملګری نه وي خو ماحول به دا فرینډلی وي. نو په یو فرینډلی ماحول کې چې انسان څومره په ښه طریقه سره زده کړه کولی شي، داسې د قهر او د وهلو او د سختی او د یرې په ماحول کې هغه نشي کولی. لکه سټوډنټس چې تکم ضرورت پیښیږي یا دغه ذهن کې کوم کوېسچن راځي چې هغه دومره پریشر باغ نه دی ټیچر چې هغه داغوی نه په اسانۍ سره سپوز کولی شي دومره پورې دغه په کار دی. بل یو سوال ته بجیز راځم، تاسو د کم ټایم نه چې کم دی ایز اے ټیچر دا جاب چې کم دی کوئ، د کم ټایم نه تاسو جوائن کړی دی او د دې سره سره به زما بل یو کوشچن دی، دا به هم دی کې ایډ کوم چې څومره پورې تاسو په دې فیلډ کې مشکلات مخې ته راځي. زه جی تقریبا دا زما دویم کال چې په ګورمنټ ډیګری کالج بټخیله کې زه ټیچنګ کوم د سوشالوجي، او تاسو د مشکلاتو خبره وکړله، نو سلیم الله صاحب مشکلات په هر فیلډ کې دي، دغه هند کې مونږ ته هم مشکلات دي، نور کم زمونږ ملګری شي دي هغوی ته هم مشکلات دي. پای کې بزه خصوصي دا وې ما چې دلته داسې ډپارټمنټس مونږ له نوی راکړي دي چې ډپارټمنټ سره راکړي دي، خو دا غېده پر د پروفیسر زمونږ سره ډېر زیات کمې دي په ګورنمنت ډیګری کالج بټخیله کې. نو تاسو د چینل پیغام پښتو په ذریعه سره د حکومت ته دا وینا کول غواړم، دا عرض وته کول غواړم چې دلته یو خو چې کم استادان زموږ سره په کنټریکټ باندې دي هغه پرمننت کې د دې لپاره پوسټونه اناؤنس کی، او د دې شاګردانو په مستقبل باندې دې رحم وشي، رحم دې په وکړلی شي، او د دوی د مستقبل د جوړولو لپاره د دوی د مستقبل معماران هغه چرنه هغه د میرټ بیس باندې د کالج ته راوستل شي. بالکل جی، بل پښتنه به میجی داوی چې کوم تاسو د ټیچر لایف ته د دین علاوه نور داسې سوشل اکټیویټیز تاسو مخ کې نجاري ساتلې دي یا پاتې شوی یې کنه، او یا اوس داسې اکټیویټیز کې تاسو انوال خو نه؟ د 2009 نه بعد چون کې ما په سوشالوجي کې ایڈمیشن وکړو، نو سخه زما سبجیکټ سوشالوجي دی او د سوسایټي سره ریلیټډ دی. سلیم الله صاحب د هغې نه مخکې هم زه په سوشل اکټیویټیز کې ډېر زیات انوالو وم، او زما په خیال چې انسان له پکار ده چې هغه د خپل چاپیرچل څومره هم اکټیویټیز دي د هغې نه هغه با خبر وي او په هغې کې بل چرکر حصه واخلي. نو د سوشل اکټیویټیز په حواله سره زده وایم چې زما د 2012 نه زمونږ ملکن یونیورسټۍ ته یو غیر دولتي سازمان راغلی و چې د سپیډو په نوم سره سسټینیبل پیس اینڈ ډیولپمنٹ ارګنایزیشن، او هغوی د برټش کونسل سره په وساتت کې راغلی و ملکن یونیورسټۍ ته، او هغوی مې یو څلور ورځې ٹریننگ راکو چې هغې ته اکټیو سټیزنس ٹریننگ وایي. هغه ٹریننگ ما څلور ورځې حاصل کو، هغه ٹرینرانو زما اکټیویټیز زما اٹیټیوډز دا هغوی ته دومره خوښ راغلل چې زه د فردر ٹریننگ لپاره زما سلیکشن وکړو، او بیا په هغې کې زه راړم بلوچستان ته. یو ورځې زمونږ هلته ایکسپوجر وزٹ وشو په بلوچستان کې، مونږه د ټول پاکستان نه چونکې 24 کسان په هغې کې راغلي وو، په هغې کې د خیبر پښتونخوا نه درې کسان وو چې یو پکې زنه ملکن یونیورسټۍ نه هم وم. هلته مونږه د مختلف کلچرز خلک راغونډ شوي وو، د مختلف ثقافتونو خلک راغونډ شوي وو، د هغوی سره مختلف چې دی نو مسلې وې، او د هغې مسلو د هغوی سره مختلف حل وو. دغه هند کې مونږ هم د خپل خیبر پښتونخوا او د خپل ملکن د دې بټخیل سیمې چې زمونږ کم مسلې وي، نو هغه مسلې باندې مونږ چونکه دلته د مخکې نه ریسرچ کړو، هغه مونږ لاړو د هغوی سره هلته ډسکس کړي، او ډېر ښه پوینټس یې هغه مونږ راوستل، مونږ ګورمنټ ته د یو پالیسی په شکل کې هم هغه ورکړل. بیا د هغې نه بعد چې کله زه دلته راغلم، نو د فردر ٹریننګ لپاره برټش کونسل والا چې نو زه کراچۍ ته غوښتلم، او زما اولنۍ ایز ا ٹرینر ٹریننګ چې دی ٹریننګ آف ٹرینرس چې څه ته ویلی کېږي،
نو هغه په کراچۍ کې د سکول اف لیډرشپ په سپرویژن کې شو او هغه ورځې ټریننګ وو. بیا چې کله مونږه واپس خپل بټخیل ته مونږ رالو خپل علاقې ته راغلو نو مونږ ته بیا دا کار حواله شو چې تاسو اوس نور ځوانانو لا تربیت ورکوي. نو تقریبا د 2012 نه والا تر اوسه پورې زه د برټش کونسل سره ایز ا لیډ فیسیلیټیټر هم یم، یعنی ایز ا ماسټر ټرینر سره هم یم. مونږ ځوانانو لا دلته چې څومره مونږ ځوان کله د سیمې هغوی له ټریننګ ورکو، هغوی له معاشرې په حواله سره، هغوی له معاشرې د په معاشره باندې شکم د هغوی حقوق دي او د هغوی شکم په معاشره باندې حقوق دي د هغې په حواله سره چلی، نو مونږ هغوی له ټریننګ ورکو. ځکه چې د معاشرې تقریبا د 20 کالو د 25 کالو پورې هم دې ځوانانو ته ورکړله او د دوی چرینو پالخ وکړو دوی وساتل. نو زما په خیال چې اوس ټایم راغلی دی چې یار دغه ځوانان په ریټرن کې په بدله کې هم د معاشرې لپاره د خاورې لپاره څه وکړي. د دې نه علاوه زه بیا دلته دا چونکې په ډسټرک ملکنډ کې مونږ په زرګاو یوت چې کوم دی دا مونږ ټرین کړل. د هغې نه بعد بیا زما یو بل کم غیر دولتي اداره چې دا سرحد رورل سپورټ پروګرام، په هغه کې زما ایز ا ماسټر ټرینر زما سلیکشن وشو. زما سره چونکې ایکسپیرینس آلریډي وو، سواد ته مونږ لاړو، په سواد کې زمونږ د 40 ماسټر ټرینرز تربیت وشو، په هغه کې زما فرسٹ پوزیشن راغی او ما د خپل ماسټر ټرینر نه انعام هم هغسته او سلیم الله صاحب الحمدلله. بیا د هغې نه بعد چې کله مونږ دلته رالو نو مونږ د سکولونو لپاره یو کمیټه جوړیږي چې هغې ته ویل کېږي پیرنټ ټیچرز کونسل پی ټی سی. هغه پیرنټ ټیچر کونسل کې زمونږ سره تقریبا اته ممبران مو چې په هغه کې به پیرنټس هم زمونږ سره، په هغه کې به د علاقې مشران هم زمونږ سره، په هغه کې به ریټایر ملازمین هم زمونږ سره. هغوی له مونږ ټریننګ ورکو چې یار د حکومت تر طرفه څومره د سکولونو ته فنډینګ کیږي، دا به تاسو په کم کم طریقه باندې لګوي او په کم کم کارونو باندې به لګوي او څنګه به تاسو د خپل علاقې د سکولونو مخ په بره باندې بوزي. بیا د هغې نه بعد چې دی نو دلته په نور داسې تنظیمونه راغلل چې د لږ لږ ټایم زه د هغوی سره هم پاتې شو. مانو سوشل اکټیویټیز زما شکر دی ډېر زیات دي، اوس هم روان دي او زما دا خیال دی چې د دې ټول کریډټ چې کوم دی نو دا زما استادانو ته ځي چې په هغې کې تاسو ته ما وختي نوم واغېستو، ډاکټر وسیم خان صاحب او ډاکټر ارمنا صاحب به پکې زخا مخا یادوم. جی ډېره مننه اسد علی سیماب صاحب، ډېرې ښکلې خبرې تاسو وکړې. پښتنه تر اعظم سپورټس چونکې زمونږ کماهرینو ګورو زمونږ چې د صحت سره ریلیټډ کم ډاکټران صاحبان دي هغوی ډېر زیات په دې باندې دغه ورکوي ترجیح بنیاد باندې چې یاره تاسو سپورټس اکټیویټیز د صحت لپاره انتهایی زیات د صحتمند ژوند لپاره ډېر ضروری دي. حالانکه که زه بل طرف ته وګورم زمونږ والدین هغه دا ښه نم ګڼي وایي چې یاره سټوډنټس هغه تعلیمي دغه د دې سره متاثره کیږي. د سپورټس سره ستاسو رجحان سپورټس سایټ ته شته کنه او کوشتنو کم قسم مقابلې یا گیمونه دي چې تاسو برخه اخیست؟ بالکل جی، د یو زما په خیال چې د یو صحتمند معاشره لپاره د صحتمند خلکو ضرورت وي او کله چې په یو صحتمند وجود کې وي صحتمند دماغ وي کنه جی، نو صحتمند دماغ لپاره او د صحتمند وجود لپاره او د صحتمند معاشره لپاره د دې کھیل کود او د سپورټس د اهم کردار نه انکار نشي کېدلی. سلیم الله صاحب زما په خپله زه ابتدایي چې کم زماو په اولنی ورځو کې ما په بچپن کې ما کرکټ کوو، خو په کرکټ کې نه خو زه داسې ښه بالرو ما او نه ښه بیټسمین وم، فیلډنګ مې البته ډېر زیات ښه کوو، خو زما خپل شوق چې و نو هغه مارشل آرټ طرف ته و. مارشل آرټ طرف ته چې رینو زما رجحان او بیا مارشل آرټ دلته د دې بټخیلې د سیند په غاړه باندې به زمونږ ملګري چې کوم نو هغوی به مارشل آرټ کوو او بیا هلته ما د هغوی په کلب کې داخله واغستله او ما هلته مارشل آرټ په خپل کوو چې په هغې کې کوم بیسک اکسرسایز دي هغه ما کول. مارشل آرټ داسې یو گیم دی چې دا په انسان کې ډېر زیات ادب راولي، اوبیډینس راولي. دا د چاینا نه او د جاپان نه چې دا راغلی دی دلته، نو دا خو په ظاهره باندې چې مونږ ګورو نو په دې کې کیکس وي او پنچونه وي او خلک وایي چې یار دا جنگ جګړې دي، خو نتیجه داسې نه ده. خبره بالکل د دې برعکس ده، ځکه چې مارشل آرټ داسې یو لوبه ده چې هغه چرته انسان ته جګړه نه ښایي، بلکې هغه ته سیلف ډیفینس ښایي، هغه ته سیلف ډیفینس ښایي چې یار ته خپله دفاع څنګه کوي.
نو مارشل آرټ چیرې دا زما فیوریټ گیم دی او دا زکوم جی. مارشل آرټ ذکر تاسو کو یقینا یو مشکل فیلډ خلک تصور کوي چې دا ډیر زیات مشکل می. بیا چې کوم دی تاسو دی لا وخت څنګه ورکو په ټایم کې اوس د دې سره تاسو موجود ریلیټډ یی نه بس هم د سټوډنټ لایف کې چې کومه بس هغه کې پاتې شوی اوس هم پرې خیر. مارشل آرټ چونکه زما ډیر زیات خوخت او دازه شوقیت تور کومه نو لدې لپاره زه خامخا ټایم وباسم ځکه چې کله ستا د یو لوبي سره شوق نو ته به هر څه پرېږدې او هغې لوبي لپاره به ټایم وباسي. به هر حال مونږ هر څه نه پرېږدو. الحمدلله ما په خپل لایف کې او زه خپل سټوډنټس ته هم دا اکثر وایم چې تاسو په خپل لایف کې یو بیلنس راولئ. تاسو خپل فیملی له بیل ټایم ورکوئ، تاسو خپل سټډیز له بیل ټایم ورکوئ، تاسو خپل ملګرو له هم ټایم ورکوئ او تاسو ګیم له هم ټایم ورکوئ. نو کله چې ستاسو په لایف کې یو بیلنس وي نو ستاسو اکټیویټیز چې نو هغه به نه ډسټرب کیږي، ستاسو لایف به ډېر زیات سموود او ډېر زیات هموار رواني. همدغه هند کې زه اوس هم مارشل آرټ لا د هغې کم بیسک اکسرسایز چې دی هغې له ټایم ورکوم او الحمدلله زه خفیټ یم د هغې د وجې نه. بل جی تاسو په سټارټ کې دا ویل چې زمونږ یو مذهبي کورنۍ سره زما تعلق دی، څومره دینی رجحان دی ستاسو ستاسو فیملی څومره دین طرف ته وي رجحان لري؟ الحمدلله زمونږ فیملی په ټوله علاقه کې بزدا وي ما چې هغه په مذهبي کورنۍ باندې مشهور ده. زما والد صاحب چې کله اوس هم چې کله سحر اذانونه وویل شي نو د هغې سره مونږ را پاسېدلی یو. دا هغې غټه وجه دا ده ما ته اکثر خلک وایي چې یار ته دومره وختي څنګه پاسې، لکه اذانونه ویلې کېږي او دا پاسېدل دا خو ډېره زیاته ګرانه خبره ده. نو ما ورته وویل چې دا هیڅ مشکله نه ده ځکه چې زمونږ والدینو زمونږ هغه تربیت داسې کړی دی چې سحر وختي پاسېدل او د شپې بیا وختي سملاستل او سحر بیا وختي پاسېدل د جمعې مانځل او بیا د هغې نه بعد تلاوت او الحمدلله. نو دا زمونږ ته بالکل د هغه پیرنټس ته طرفه راغلي دي. نو زمونږ فیملی یو مذهبي فیملی ده، شکر دی د مذهب سره زمونږ مینه ده. او څنګه هیتا استمه وی زه اولنۍ کس یم چې زه یونیورسټي پورې ایجوکیشن ته راغلی یم، د دې نه مخکې څوک نه و. خو بل طرف ته دینی کم علوم چې دي د قرآن او حدیث او د تفسیر کم بنیادی علوم چې دي نو شکر دی زمونږ فیملی نر او ښځو ټوله هغه کړی دي. د خیر سره اسد علی سیماب صاحب مونږه د سپورټس حوالے سره هم چې کوم دی خبرې اترې وکړلې، د دین علاوه نور داسې ستاسو کم ژوند دی کم نور څه شیزونه داسې دي چې هغې له تاسو وخت ورکوي او په هغې هم تاسو چې کوم دی زرم غواړي چې هغه هم دې سره کنټینیو وساتي؟ سلیم الله صاحب زما د فوټوګرافي سره ډېر زیات شوق دی. زه تصویران ویستل او ویډیو کول سینماټوګرافي یا ویډیوګرافي چې څه ته وایي او بیا په هغې باندې ایډیټنګ کول او دا صرف داسې نه چې تا یو تصویر ویستل یا یو ګل له تصویر ویستل یا یو بلډنګ لا یا یو انسان له تصویر ویستل داسې نه یا داسې ایډیټنګ هم نه، بلکې د معاشرے چې کم پرابلمز دي کمی مسلې دي دلته زمونږه، مثلا په بټخیله کې څومره چایلډ لیبر دی د هغې په حواله سره زما یو ویډیو را روانه ده. دغه شانته کې څومره چې هم زمونږ چاپیر چل مسلې دي نو په هغې حواله سره زما فوټوګرافي او زما ویډیوګرافي هم په دغه سره ده او دا زه شوقیه کومه. سړي سیماب صاحب تاسو ذکر کو چې تاسو ویډیو کلپس هم جوړوي او بیا تاسو دومره بهترین سوچ لرئ چې زمونږ کوم مسلې دي موږ ته په معاشره کې چایلډ لیبر تاسو ذکر وکړو، دا ویډیوز بیا تاسو سوشل میډیا باندې اپلوډ کوئ، نه ځان سره ریکارډ باندې ساتئ، نور مزید ستاسو د دې څه ترتیب دی؟ زما جی مقصد د دې ویډیوز نه دا وي شارټ شارټ ویډیوز زه جوړوم او چې دا زره خلکو ته وخه ما ځکه چې نن سبا د سوشل میډیا یو دور دی، میډیا پرنټډ میډیا هم دا الکترونیک میډیا هم دا او سوشل میډیا هم دا، خو په دې کې چې څومره هم زمونږ ایکسس ته زیات تر زمونږ د خلکو زمونږ د اولس نو هغه سوشل میډیا ته دی. نو د سوشل میډیا په ذریعہ باندې مونږ په دې واړه شارټ شارټ کلپس باندې د خلکو ته دا پیغام ورکول غواړو، دا څه لږ ډیر خدمت کوو چې یاره دا خلک دا وګوري، په دې کې دلچسپي واخلي او د دې مسلو نه هغوی خبر شي چې یاره زمونږ په دې چاپیر چل کې کمی کمی مسلې دي او د هغې دپاره ممکنه حل څه کېدای شي. ډېر زبردستی خبرې اسد علی سیماب صاحب، ډېر ښه موضوع او ډېر ښه طریقې سره تاسو هغې هغه وضاحت وکړو. په اخره کې زمونږ ټیم ختمېدو والا دی، څه پیغام ستاسو د یوت دپاره سټوډنټس دپاره یا زمونږ چې کوم د دې پروګرام کتونکي دي هغوی ته به څه پیغام ورکوئ؟ سلیم الله صاحب زبا ځوانانو ته
الکانو او جنکو ته ټول ته دا پیغام ورکوم. دا غې نه مخکې د پیغام ورکول نه مخکې زه یو وړوکی شان ته کې سټوري تاسو سره شیر کوم. و د یو سمندر په غاړه باندې یو وړوکی ماشوم ولاړ و، د سمندر چپې راځي او چپې واپس ځي، او په هغه چپو سره چې کوم میان راځي د سمندر غاړې ته، نو هغه ټوپونه وهي او مړه کیږي. داسې په سلګونو چپې راځي او په زرګونو میان راوړي، چپې واپس ځي او میان په هغه ځای باندې پاتې کیږي. یو وړوکی ماشوم راځي او هغه یو میا رالی او د سمندر ته واپس ورولي. د لرې نه یو سړی دی، یو بابا دی، هغه چې دا منظر وکتو نو ډېر زیات حیران شو. لاړو دې ماشوم نه تپوس کوي، بچیا دا خو ډېر زیات کم قلتوب دی چې ته یو میا رالی، دا خو په سلګاو په زرګاو په لکاو میان دي، ته به کم میا بچ کې. نو هغه ورته ډېر په معصومیت سره جواب ورکړو چې بابا، زه خو ټول میان نه شم بچ کولی، خو دا خبر زه په یقین سره کولی شم چې په دې وړو وړو لاسونو کې چې نن کم میان هم راړل، نو دا به بچ کیږي. زه د خپلې سیمې څومره هم چې ځوانان زما دا غږ اوري، زه هغوی ته دا ویل غواړم چې علم رڼا ده. او تاسو زه دا نه یم چې پرې ټول ملک کې او پرې ټوله دنیا کې یو چینج راولئ، پازیټیو یو مثبت تبدیلی راولئ، بلکې زه دا یم چې د خپلې حصې یو وړوکی شان د کې مومبتۍ، یو وړوکی شان د کې رڼا، یو وړوکی شان د کې مثبت تبدیلی راولئ. ډېره زیاته مننه کوم اسد علی سیماب صاحب چې تاسو موږ خپل قیمتي وخت راکو، خپل ټایم هم راکو، خپلې خبرې موږ سره شریک کړې. ډېره زیاته مننه جهان. تھینک یو. جی ګرانو کتونکو، دا زموږ د نننۍ ورځې پروګرام، امید لرم چې تاسو به خوښ شوی وي. د پروګرام حواله سره که تاسو موږ ته څه فیډبیک راکول غواړئ، نو د سکرین باندې به تاسو ته زموږ چې کوم نمبرې دي هغه به تاسو ته په نظر راځي. دې باندې موږ ته چې کوم دی تاسو خپل فیډبیک هم راکولی شئ. د بل پروګرام پورې ما سلیم الله لره کې اجازه ده. الله پامان. يا لا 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 يا لا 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 لا